أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أمانيا وإن هم إلا يظنون فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. د دین اروان جی آیت مبارک کے اللہ تعالیٰ مؤمنان تو فرمائل چی آیت آسو تمل رے ددی یہود دا عوام چی منافقین دی چی دوی با ستاسو پا وینا باندی ایمان قبول کی حالانکہ دا دغا عوام دا یہود نا علاوہ پا دوی کی چی کم دی ددوی علماء احبار موجود دی او اغا احبار چی دا تورات دا کتاب نا خبردار دی پا خپل استرو کو باندی دا دی یو ڈلی پا غگونو باندی دا دوی یو ڈلی دا اللہ کلام واری دا او دا عقل خاوندان همو دانتے علماء احبار هم ویل لیکن باوجود دا دی اغی دا اللہ پا کتاب کی تبدیلی اکڑا تحریف راوستو لہذا تاسو دا دی دا ایمان توقو مل رہے ذکر دا منافقان دی وظاہر کی اسلام ظاہر رہے او باطن کی کفر دے اس اللہ دا دغا منافقین دا یہودیانو اگا خراب خصدتو نا بیانے چی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا کلا چی دغا یہودو کی دغا عوام چی نا انپول دی او پوہ نا دی نو دی چی کلا مؤمنانو تراشی او داغی سر ملاقات اوکی نوی من خو ایمان روڑی دی او زکم ایمان روڑی دی چرا پا تورات کتاب کی چی کم دی دا دی پیغمبر کم صفات بیان دی نو دی یقیناً برحق پیغمبر او نبی دی او دغشان منگ بچی کم دی دا دی پیغمبر پا توفیل باندی لگا زمانہ مخ کے چی کل آسر بزنگ جگر راتلا نو منگ با دا دی پا توفیل باندی دا فتح او دا نصرت تھی کم دی اللہ تسوال کولو کہ اللہ دا دی پیغمبر پا توفیل باندی منگتا فتح راکے او بیا منگا دا تورات پا کتاب کی تھی کم دی دا دی پیغمبر تھی کم صفات بیانو نو منگا دا دا راتو انتظار کولو منگا منتظر او دا دا کہ دا پیغمبر با کلم ابعوث کی گی نو دی با دا ایمان خواندانو تا دا خبر اکڑے اس چہر کلب ادوی جدا شو او بیا با دا غقل احبارو او دا غقل اغا خواسو یہودیانو علماء سرب ملو شو اللہ و اذا خلا بعضهم الى بعض خلاوی لیشی تنہائیتا جدا کے دوتا مجھے ہر کلب ادوی زان لشو بعضی دا دوی اغا بعض نور سر گویا چی دوی بکل دا غقل احبار اغا علماء سرب ملو شو نو اغی تبیدا ویل چرا تاسو خو جی کم دی پا دی خبر با دی مطمئن اسی گے چرا من خو اغیت را ناستا پاستا اکلا و اغیتم دا ایمان اظہار ہو کو
خو لیکن زمون په باطن کې کفر دی مونږه ایمان نه راوړو صرف د هغې ده خوشحالۍ د پاره خوشامدۍ د پاره مونږه د خپل ایمان اظهار کوو نو دغه دی کې ورته بیا دغه احبار چې قرآن مجید کې الله تعالی هغې ته کمثل الحمار یحمل اسفارا الله ورته خره ویلي دي چې دا احبار د یهودیانو خره دي ځکه چې څنګه په خر باندې د کتابونو بار پروت وي او هغه خر د کتابونو نه فایده نه حاصلوي همدغه شان دا یهودي علما چې کوم احبار دي دوی چې کوم دي د الله د کتاب تورات نه فایده نه حاصلوي اگر که پوهېږي پې اگر که ورته علم پېشتا خو لیکن مثال یې د خرو دی نو دغه خرو به ورته څه وي چې اتحدثونهم بما فتح الله علیکم دی بوته وی چې تک تاسو خو چې کم دی اغي سره د خپل ایمان اظهار کوي او باطن کې کفر لره دا خو خبره ده خو لیکن تاسو وته دا ولې وایې چې دا پیغمبر به حق پیغمبر دی د ده په تورات کې چې کم دی کم صفات بیان دي همداغه صفات د ده دي او موږ چې کم دی د ده په توفیل باندې با الله ته سوال کولو چې په تاسو باندې الله موږ ته فتح او کامیابی راکړي او موږ د ده په انتظار کې چې دا پیغمبر به کله مبوس کیږي نو اتحدثونهم دا حمزه چې کم دی الف د پاسه زبر دا د استفهام سوال لپاره دی چې آیا تاسو بیانول دوی ته اتحدثونهم دا تحدیث نه اوتې دی تحدیث وشي بیانولو ته خبرې ته نو آیا تاسو دوی ته بیانول بما فتح الله علیکم هغه خبرې چې الله کارا کړی دی په تاسو باندې یعنی الله چې کوم دی دا غي ظهور کړی په تاسو باندې چې په تورات کتاب کې با دا خبره ذکر دا چې آخر کې پیغمبر پر راځي دا غو بدا دا صفات وی نو تاسو دا خبره ولې دوی ته ظاهر اوي او چې تاسو دا خبره دي ته ظاهر کړی نو لیحاجوکم به عند ربکم تدید پارا چې دوی بیا حجت قائم کی پتا سو باندې پدی خبرو پزره باندې د الله روان دي چې الله دې هم تدا ویل چې دا پیغمبر حق پیغمبر دی او موږ د په انتظار کیو او د په توفیل باندې موږ د واغانې غوښتلې الله تم سوال کو او بیا تاسو کفر اختیار کړی دي نو پرد د قیامت بچی کم دی دا مؤمنان تاسو باندې د الله روان دي حجت قائم کی نو تاسو به دا عذاب مستحق شه افلا تعقلون آیا تاسو د عقل نه کار نه لې په دې پوهېږئ نه چې دا تاسو کومې خبرې دي ته ښکاره کوې دا خو تاسو خپله ځان باندې حجت قائم وې پر د قیامت به چې کوم دي تاسو په عذاب کې گرفتار شه اوس الله تعالی د دې د احبار متعلق چې دوی کله دغه خپل عوامو ته دا خبرې وکړي نو الله د دې دغه بې وقوفې رد کیا او دوی له تنبیه خبرداري ورکیا چې احبار د یهودیانو اولا یعلمون آیا تاسو ته خبر نشتا تاسو په دې پوهېږئ نه ان الله یعلم ما یسرون و ما یعلنون بشک الله خبردار دی په هغه چې کم تاسو پټوي او کم تاسو ښکاره کوي ګویا که دوی دا ایمان ښکاره کوي ام پہ اللہ خبر دے کہ دوی دا ایمان پٹائی ام پہ اللہ خبر دے کہ تاسو دے پیغمبر صفات تورات کی چکم دی پٹاوے او داغی پدے نور صفات لکھے دزان نچے کم دی پکی خبری لکھے نو اللہ پدے باندے خبر دے نو دی دے کہ اللہ تعالیٰ دا دے احبار دا بی وقوفے سے کر گیا چی باوجود دا علم دوی چکم دی دا گمان او خیال کیا یرا زم پدې پټو کار باندې الله خبر نه دی لہذا دا به موږ پټو ساتو پړ کې او الله عالم الغیب ذات دی هغه خپل پیغمبر ته د دوی د ټول هغه کرتوت باقاعده الله کار کړ دی هر څه به ودا يهوديان چې کندي دا مجسمو مجسمه څنګه دی دا ویل چې الله تعالی چې کندي دا عقیده وا چې الله پشپن ورو کې دا ټول کائنات پیدا کو نو دا خالی پا روز باندی بیا دا استراحت دا آرام دا پارا وی اللہ پلی خپی اغرزا ولی او پا سم لاستا وی دی اللہ لچے کم دی جسم ظاہر اولو شی اللہ جسم لری
حالانکہ اللہ دا جسم نا مبرح او پاک ذات تے گویا دوی دا غلط عقیدی مالکان ہمو او دا غشان دا گمان او خیال کولو چرا اللہ چی کم دی زمونگا زمونگ پا دی خبرو باندی چی کم منگا پٹی ساتلی دی اگا خبری چی کم دی باندی اللہ خبر ندی اس دا غلطی کی اللہ ورپسی دی بل آیت مبارک کے دا یہودیانو چی کم دی دا دی دوالو فرقو ذکر کئی دا دوالا گروہنا چی کم پاکے عوام دی ناواقف دی ان پڑ دی او دی چی کم دی دا زانتا چی کم دی اہل علم ویا نو اللہ ومنہم امیون لا یعلمون الكتاب الا امانی و انہم الا یظنون پا دی کی بات چی کم دی امی دی امیون دا امی جمع دا امی میں نشی ان پڑتا چی نا لستل کا ولی شی نا لکل کا ولی شی او دی اہلی کتاب با عرب تا امی وے ان پڑ وے یو قسمت تانا بے ورکا ولا چی تا سخو عرب پس پوئی گئی نا او دا اللہ پیغمبر ہم دا عرب نو نو علماء دلتا فرمائی چی دا اللہ تعالی دا پیغمبر بارکی چی امی لفظ راغلے دے نو دا دا غد پارا دا کمال معجزی دا اظہار دا پار راغلے دے تنور خلقو دا پارا امی کی دل چی کم دی اغا مزمت بھی خدا اللہ دا پیغمبر دا پارا کمال معجزی اظہار دے دیکھا اللہ بلدے کی فرمائی ما کنت تتلو من قبلہ من کتاب ولا تخطہ بیمینکا اذن لرتاب المبطلون اے زما حبیبت نوی علوان دی دا یو کتاب لستن کے او نتا تا پخی لاز باندی اسے لکل کولی شو دادا دیدہ پارا چلات امی پیدا کرے چی دا کافران او دا اہل باطل پشک کی مبتلا نشی چرا دا پیغمبر خو مخکن لکلم کولی شو لستو نیم کولی شو لا لہذا دا تولی خبری دا پخپلا باندی لکلی دی او اس داغی منتا بیان کئی نو داغی اغا شک او تردود ختم ول پارا اللہ تا امی او گردہ ولی چی تا دا چانا علم حاصل کرے ندے تا چی کم دیتا کم دا غیب و دا خبر بیانے دا سابقہ امتن و احوال بیانے حالانکہ تا نا چا تا سبق ویلی دی نا مدرسہ کی نا دا چانا شاگردی تا کرے دا چی تا تا دا خبر ٹک دی بیتا بیانے دا مطب دا دی دی چی تا تا دا اللہ تعالی بیانے دا وحی پا ذریعہ باندے او وحی چی چال رازی اغنوی مگر پیغمبر وی لہذا سا دا پارا دا امی چی کن دی دا دستا دا کمال معجزی اظہار دا پارا اللہ وی منگا تو امی پیدا کرے اس امی چی کن دی دا امتن چی کن دی نسبت کولی شی سنگا چی و معشوم دا مور دا خیلی نا پیدا شی نو اغا بالکل ان پڑوی نلکل کولی شی او نلستل کولی شی او دا شان کہ دا امی نسبت چی کن دی عربو تو شی دا اللہ پیغمبر میں حدیث کے بعد چیرا منگ چی کم دینا لکل کولی شو او نسا حساب کتاب کولی شو برحال دا کم پدی کی چی کم دا ان پر خلق دی چی لا یعلمون الكتابا چی دوی خبر نلر پا کتاب باندے دا تورات نا خبر نو نی تورات لستو لی شو نو تورات باندے پوئے دل فو الا امانی مگر دا دروغو اگا ارزوگانی داغی چی کم دی پا اغا سیوا داغی تا دی یہودیانو با دی تا دا ویل چی دا دین یہودیت چی کم دی دا صحیح دین دی او دا بتر قیامت پوری بی او مغلبا جہنم کی سزا نرا کی گی زم دا گناہنو کوئی اصور دی سزا دا اب ختم شی بیا او دا بیا چی کم دی ہم ویل چرا دا پیغمبر چی کم صفات پا دی تورات کی دی نو دا صفات اگا صفات ندی چی کم اگا صحیح پیغمبر کی دا صفات دی دا اللہ دا پیغمبر چی کم صفات دو چی کلی رم بیوی کلی مخ مبارک بیوی کلی زلف بیوی درمیانا کا قد بیوی دی اگا طولی خبر بدل کرے چرا مخ بے اگد بی قدم بے چی کم دی دی قد آور بوی بدن بے کمزوری بی ویخت بے چی کم دی اگا با بلکل چی کم دی نیک ولار بی نو دی دزان نچے کم دی پاکی کی دا لکل کول او دا دی خپلو ان پل عوامو تا بیانا ول نو اللہ وی اللہ امانی امانی ویلی شی دا دروغو ارزوگانو تا دا دروغو خبرو تا
وإنهم إلا يظنون أو نودا أن برد دي أهل كتابنا مگر صرف أغخب الخيالات وغمان كيو چكم ودد أحبار سوويل پاغي باندي غمان أو خيال كولو أو پاغي باندي روانو اس الله تعالى چكم دي دد أحبار دا يهودانو دا حلاكت اس ذكر كيا چكم يهودان پاكي علماء أو أحبار دا دوي هوا الله فويل الذين يكتبون الكتاب بأيديهم بس ويل دي تدي ويل دي رماني علماء بياني يو مانا چه کم دي دا ويل بربادية تولي شي بلا ماني حلاكت تولي شي بلا ماني سخ عذاب تولي شي بلا ماني چه کم دي حسرت او ندامت افسوس تم ولي شي بلا مانا علماء فرماشي دا ويل و جهنم کی او واضح دا او یورا کی دام را دی چکل دا جہنمی دی جہنم تا اغرد ولی شی سلویح کال با دی جہنم کی روان ویلان دی خلیکن دا غوا دی آغا سر تا نشی رسی دی ویا دم را گہرا عمیق چکم دی وادی دا پا جہنم کی بعدی ویچی دا پا جہنم کی آغا وادی دا چی پا دی کی چکم دی دا جہنمیانو دا وینی زوی دا اصحاب چی زونا اطول چکم دی پا آغی کی جمکی کی بدبودارا ویوادی دا نو اللہ وی فویل پس حلاکت دے سخ عذاب دے بربادی دا خرابی دے للذین دا آغی کسانو دا پارا یکتبون الكتاب بی ایدیہم چھلی کی کتاب پخب اللہ سنو سرا دلتا علماء فرمائی چی دا لکل خواہ سے پلا سرا کی گویا پخبو خسوک لکل نہ کیا لیکن دلتا دا ایدیہم ایدی چی کم دی دا دا ید جمع دا لاستا ویلی شی نو دا دا ایدی دا لفظ دا تاکید دا پر راغی چی گویا دی پا دی خپل لاس سرابا کتاب لیکو تورا کی چی کم خبری بی اگر بے کٹکولی دا غی پسی بے نور چی کم دی دا زان نا چی کم دی احکامات لیکل مثلا دا شادی شدہ دا پارا چی کم دی چی چا زنا اکڑا یو سر شادی شدہ دی اگر زنا اکڑا نو اگر چی پاہی کی دا رجم لفشتا ولیکن دی یہودیانو اگا رجم لفظ چکم دی اگا با کٹ کو او التا بے اولی کل چردا سریب چکم دی محو والا تور شی او بیا بے پخر باندی سور کی گرزائی بے او بیا دی والی حسود دوری سزا ورکی نو دی با در رجم اگا سزا پٹکڑا دغشان نور احکامات چکم سخ پو اگا بے پٹکل دزان بے پکلی کل اکل او بیا دم رغت جرم او عظیم گناہ بے دا کولا چی سم یقولون هذا من عند اللہ پخپل بے لکلم اکل او بیا بے دنسبت تاغی اللہ تا اکلو چی بیا بے ویل دا چی دا خدا اللہ دا جانب ندی دا حکم گویا دوی چی کم دی دا اگا دروغو نسبت بیا اللہ تا کو چی را دی کم دا زان دروغ و جوڑول دا غی نسبت بیا اللہ تا کول نو دروغ خوزان لگونا دا لیکن بیا دا غی نسبت اللہ تا کول دا لوی عظیم گنا شولا نو دی یہودیانو عالمانو با دی با بیا دا ویل چی دا دا اللہ دا طرف نا دا حکم دے او بیا دا دویم با دی لکلو باندی دا احکاماتو تبدیلو باندی چی کم مطلبو نو آغا امدغو چی دنیاوی لالچ او دنیاوی غرض اللہ وی لیشترو بیہی سمنن قلیلا دا پار دا دی چی دوی واخلی دا دی احکاماتو پا بدولو سرا دا عوامنا سمنن قیمت عوض بدلا قلیلن لگا اس سمنن قلیلا ذکر راغی نو اس اگر چی دلتا لفظ دا سمنن قلیلا لگ قیمت راغی او علماء فرمائی چی دا دنیا دنیا کی چی صدیا دا طول دا آخرت پا مقابلہ کی چی کم دی سمنن قلیلا دی کدوی تا دا دنیا دا طول ہر سم ملوشی پا دی بدلولو دا احکاماتو کی نو دا با کم وی اگر عذاب چی کم بیا دوی تا ملاوی کی پروت دا قیامت آخرت کی اگر دیر بیا خطرناک عذاب دی دا غیب مقابلہ کی دا اکتی چیسا اخری دا بالکل سمنن قلیلا لگ عوض او بددا اب یا اللہ فرمائی فویل لهم مما کتبت ایدیہم پس حلاکت تی دا دوی دا پارا فوجد دی چی کم دا دی لاسون کم لکل کری دی چی دا خپل زان پاگی کی تحریفات کول احکامات بدلول او بیا وویل لهم مما یکسبون او بیا حلاکت دی دوی دا پارا عذاب دی دوی دا پارا فوجد دی چی کم بھی پا دا
ahkamatu babadlaulu bani likulu bani kama kasab o kama ikawala si gatal na no da likalam da dwi da para halakat o garzidal chedi palas bani allah da allah ahkamat badlaul o da aghibe te kamni likal kawul o bia pari bani da dunia visa gharat da dunia saman asbab agastil او کما گٹے کولا دا گٹا ہم دا دوی دا پارا دا حلاکت او دا تباہ باعث تے وہ یدی احبا دا یہودیانو بی بچے کندے دا اللہ تعالیٰ پا کتاب تورا کھتے کندے دا زان نلی کل کول احکاماتی بدلول او بیا پاغیبانی ایوز بدلا غستل نو اللہ دی دا پارا دا سخ عذاب چے کندے بیانو کو کہ دوی دا پارا چے کندے سخ عذابونا راتو والدی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا هر کله چې دا منافقان به ملو شو هغه کسانو سره چې د ایمان خاوندانو نو قالو التبه ویل آمنا مونږ ایمان روړی دی مونږ دا پیغمبر حق پیغمبر منو و اذا خلا او هر کله چې جدا به شو بعضهم الی بعض بعضې د دوی بعضې نور سره به بیا ځان له ملو شو نو قالو التبه دا ویل اتحدثونهم نو بیا به ورته دغه هغه خپل مشرانو ویل اتحدثونهم آیا تاسو بیانوی دی مسلمانانو تا بما اغا خبری فتح الله علیکم چلا تاسو باندی اخکار کری دی تاسو تے کلو کری دی لیحاجوکم به عند ربکم دا پار لدی چی بیا پرد دا قیامت دا مسلمانان پا تاسو باندی دا دی خبرو پجر باندی حجت قائم کی افلا تاقلون آیا تاسو پوئی گئنا اکن لکار ناخلے دا تاسو پخپد باندی زان پا عذاب گرفتار ہوئے نا اللہ اولا یعلمونا آیا دوی تا خبر نشتا دا احبار چی کم دی پا دی پوئی گینا چی ان اللہ یعلمو چی بشک اللہ تعالی خبردار دے اللہ تا معلوم دی ما اغا یسرون چی کم دی پٹائیا وما یعلنون اغا کم چی دی کارکیا ومنہم امیونا بعضی پا دوی کی چی کم دی انپڑ دی جاہل دی لا یعلمون الکتابا چی ندی خبر پا کتاب باندے الا مگر امانی یاد دروغ و ارزوگانو باندے دویتا پل مشرانو دروغ و ارزوگانی تمناگانی ورکڑی دی چی مولا اس عذاب نشتا او یسور دی عذاب دی بیا با خبر ختمی و انہم الا یظنون او ندی دا ان پل مگر پا پل خیالات و گمانو نکی دی فویل للذین پس حلاکت تی خرابی دا عذاب دے داغی کسان دا پارا یکتبون الکتاب چلی کی کتاب بی ایدیہم پخپ اللہ سنو باندے ثم یقولون بیاوی حاضا من عند اللہ دا تی کم دی دا اللہ دا جانب ندی لیشترو دا پار دا دی چی واخری بیہی بدیل کل سرا دا احکامات بدلول سرا سمدن قلیلا قیمت لگ ایواز لگ فویل للہم پس حلاکت ایو عذاب دی دا دوی دا پارا مما ووجد دی کتابت ایدیہم چی کم دزوی لاسونو کم لکل کری دی وویل لهم مما یکسبون او حلاکت تی دزوی دا پارا پا وجد آگی چی کم دیس گٹا او کم آئی کری دا و اذا لقوا الذین آمنوا قالوا آمنا ہر کل چی دوی ملوشی آگا کسانو سرا چی دا ایمان خواندان دی نو ال دا منافقانوی چی منگا ایمان رو ری دی و اذا خلا بعضهم الى بعض او چی ہر کل دوی جدا تنہائے کے بعض ددوی اغا بعض نورو احبارو او مشرانو سر ملوشی نو قالو غیوت اغا مشران اتو حدیثونہم آیت آسو بیانوے دی مسلمانانو تا بما اغا خبریں فتح اللہ چا اللہ کارا کردی دی او کلو کردی دی علیکم پتاسو باندے نو لی حاجوکم بیہی عند ربکم فدی خبرو بیانوولو سربا دا مسلمانان تاسو باندے فرد دا قیامت دا اللہ رو برو حجت قائم کی چی اللہ دی خمتا ویل ادا پیغمبر حق پیغمبر دے ولیکن بی چی کم دی باطن کی کفر در افلا تاقلون آیا تاسو پدی پوئی گئنا اولا یعلمونا آیا دا احبار و علماء پدی خبر ندی چی ان اللہ بشک اللہ یعلمو خبر دے او اللہ تا معلوم دی ما اغسو یسرونا چی کم دیئے پٹیا وما يعلنون او اغت كم دي خار گئی ومنهم اميون او بعد پدی کی ان پڑھ دی لا يعلمون الكتاب چن دی خبر پ کتاب باندے
الا امانيه مگر صرف دروغ و ارزوگانو باندي بيتا خبرداري دي وانهم الا يظنون او ندد بي مگر بخيالات و گمانونو کی مبتلا دي فويل للذين پس حلاقت دا غاقسانو دا پارا يكتبون الكتابا چلی کی کتاب بأيديهم پخب الله سنو سرا ثم يقولون او بیاوئی هذا من عند الله دا دا اللہ دا جانب ندی ليشترو دا پارا دا دی چی واخلی بیهی پدی خپل الله سنو پلی کلو دا احکامات بدلولو سرا سمنن قلیلا قیمت لگ فويل لهم پس حلاقت دا دوی دا پارا مما دا وجی دا دی كتبت ايديهم چې د دوی کوم لاسونو لیکل کړی دي و ويل لهم او هلاکت او عذاب دي دوی د پاره مما وجد دي يكسبون چې کوم دي ګټه او کمائی کړی دا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد واله وعترته بيد كل معلوم لك الهكم اله واحد لا اله الا هو الرحمن الرحيم الف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار إله العالمين مغطول تاد قرآن مجيد مبارك فهم حاصل كه يا الله منتد قرآن مجيد دا قول توفيق راك يا الله ما دا صحيح ترجمي أو تفسير قول توفيق راك يا الله كم احكامات قرآن مجيد كي بيان دي فدا قطول احكامات باندي منتع عمل قول آسان كه او یا لمغد محرمات و ممنوعات و نبت اساتے الہ العالمین تمام مؤمنان و مردگان و مغفرت نصیب کے یا اللہ بیماران تا صد کاملہ نصیب کر دے یا اللہ دن پریشانے تکلیفات مشکلات رفع کے یا اللہ زم شری حاجات دخل غیبی خزانو نہ پورا کے یا اللہ طول کامل ایمان خواندان کے یا اللہ طول نیکان صالحان کے یا اللہ زم بچی نیکان صالحان کے یا اللہ زم بیبیان نیکان صالحان کے یا اللہ استا بندگانو عجز کمزور خطاکار گناہگار یوں یا اللہ زم گناہوں نہ معاف کے یا اللہ زم نرادش خاتمم بالایمان نصیب کے یا اللہ تبخل ایمان ثابت قدمی نصیب کر دے اور یا اللہ مغٹول تقبر دا عذاب نہ جہنم دا عذاب نہ یا اللہ منگا بچ اساتے اور یا اللہ مغٹول تا جنت الفردوس کے اعلی مقام نصیب کر دے وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین آمین برحمتك يا أرحم الراحمين.